بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. زم تاسو د اخلاص خادم الیاس سهارا ملګرو ولاړیو ټوټئی درې په هغه غره کې سمود وړاندې چې تاسو کوم د یتیم आवाज پروگرام کتل زموږ د خور وینا دا وا خبر غره د کوټ غره نه راوړو او بس دلته انصاف دی شو کې په 2 سوال شو کې په 3 سوال ام پکې مینا تو زارې کې دا کوټ غره نه جدا نه راوړو دلته را شکر کې برات واړې چې واړې ډوډۍ واړې پستړي وجود لګي بیا ملک خو تیار وله سوار لاس میاشتو بچي به کور پرې خو دو د غره سر ته براخته او د دې ځګې نه وای د واخو ګډې هاغه کلی ته کوزو کم چې مخامخ دا غوي کورونه تاسو د ښکاری نو په کور کې ډیر زیات سخت وي ډیر زیات دردونه ډیر زیات غمونه هغه کور لا چې کم پروگرام نشر شوی کم غیرتمند مسافر ول پیسې را لګلې وي هغه پیسو باندې مونږه خور له سر روزگار روان کړي دي روزگار نه بلکې روزګارونه مول روان کړي دي نو زمونږ سره اوسه ورزو او تاسو ته بخیو د دې پروگرام هغه خوندونه کم چې تاسو را لګلې دي خاملګرو ټوټه درې کې ولاړیو اسلام غنی مرحوم په دکان کې ولاړیو دا هغه بچیانو کم چې ما تاسو ته درد درې داستان او زمونږ خور بعد سوار لاس میاشتو بچي پرې خو دو غره ته بتلا واخه به راوړه دلته چې براتلا د بچي به حالات ډیر زیات خرابو کمی پیسې چې دی راغلي د یتیم आवाज نبات تقریبا 5 لک روپے ولغلي پاګه کې چې کم د دې بچیانو تر دې د دې نکه دې پاګه کې د دې سره ډېری زیات مرستې دي هغه پیسو کې دا یو خسته دکان تاسو کته شي کمی ته جوړ کړي دي هغه کې دوی دلته کې د پیزارو کاروبار هم کوي چې چپل بوټان خرڅوي او دنه علاوه کته صدا کته شي نو د بجلی سامانونو هم خرڅوي کیبلی او ماشینان وغیرہ دا چې څومره د بجلی سامان دي تارونه دا سره پراته دي دا یو خانه تاسو ښکاری دا د بجلی د سامان نه ډکه ده د لوخو نه ډکه ده برهغه پلاستیکي سامانونه ډینر سیټي چې څومره ګرمي ډونګي دي او کولر ښکاری ډونګي به تاسو ښکاری قیمتي پلیټونه او هغه لمنګي دي وغیرہ دا چاینا سیټونه کم دي سونه لوخي دي د سټیل لوخي دي د سیلور لوخي دي کولري وغیرہ د نه علاوه تاسو ته چې کم صندوقونه دي پیټي دي د وړو پیټي وغیرہ هغه لاندې میزونه پراته دي او چې څومره سامان دی الحمدلله یو بهترین دکان ډیر زیات زبردست دکان کورسو او د میزونو پوری تاسو کته شي بدی کی دا ډبی چې څومره تاسو وینئ دا ټول د پیزارونو ډکتي او ډیر زیات یو بهترین دکان دا بجلی دا سامانونه وغیرہ نو هر یو هغه سیس په دې دکان کې تاسو ته ملاويږي تر د بونانو پوری د کټ بونان هغه هم تاسو ته دلته کې ملاويږي په هغه پیسو باندې د بچیانو ته یو بهترین روزګار یو بهترین کار روزګار او دا غي 300 وینا دا غنی کې کوم وینا کوي د دکان په خپل سوینا به کوي تاسو ته چې څومره ورځې د سودا وشوي څنګه کار چلیږي نه چلیږي د علاقې کې نور دکانونه دا سشتنه د دې نو دا به ان شاء الله چې ډیر زیات بهترین چلیږي دا وخت زموږ سره اتره هم موجود دي دغه ماشومان نکای را سره موجود دي دوی نه به یو څه تاسو نه کو دکان باړه چې دوی سوي زموږ سره اوسه خا قدرمنو د اسلام غنی مرحوم رور نواب غنی او دا والد صاحب دا وخت زموږ سره موجود دي او نواب غنی او داسې انسان دی چې د دې بچانو په دکان کې د کمی الماری تاسو وینئ کم رنگونه وینئ کمی سوداګانې دا هر څه کړي دي دلته سره جو خپل کریانې دکان هم دی نو د هغه بچانو د پاره د دکانداری هم دلته کې کوي ځکه چې 2 دکانونه دي آمنے سامنے نواب غنی السلام علیکم وعلیکم السلام نواب غنی درته وایا اول خدا دکان چې د کم پاکستان انداز جوړ کړي دي څومره ورځې دی په لګېدلې دي څونه ورځې دی په خپل دکان بند کړي دي دا چې لګېدې دي لاس 15 ورځې په دې باندې موږ خپل روزګار باندې کړی او دی لمدا کار وکړو خدینه له ودرته وای څونه ورځې شوې چې دکان هم کولاو کړی دی دا دکان موږ چې تیر شوی میاشتې په 10 تاریخ کولاو کړی دی او کار هم شکر الحمدلله ښه برابر دی بس دا روزګار موږ روان کړی دی ښه دی شکر الحمدلله د دې شروع دی کار ورته ورځ حقیقي او گزاره کوي ان شاء الله امید لرو چې ښه وي 300,000 روپو کار د ورځې کېږي بس داسې کېږي دې بچیان له به 200 روپۍ ګټي جی ولې نه ګټي د علاقه کې بل داسې دکان شته د لوخو د بجلی د سامانونو د کم ایټم چې تاسو راوړي پیزارونه دلته خو شاده داسې بل دکان شته نه جی دلته نشته دی ستم لري دا دکان مې ان شاء الله ډیر زیات الله تعالی کامیاب کی خیری ځکه چې خدا سامان چې کم دی دا سوداګانی دا د چاشتنه بل دا د یتیمانو بچیان دا چې ته په مینا محبت او په اخلاص ولا چلین ان شاء الله چې لازمي به الله تعالی کامیاب دی دا بالکل صحیح خبره ده ان شاء الله موږ امید لرو چې دا به ان شاء الله کامیابی او کامیاب به د خیره او خپل وسو توفیق کوو ان شاء الله خپل کوشش وسکو
زه الله دې وکړي چې کامیاب به وي انشاءالله. او زمونږ دعاګانې دا دي، تاسو هم دعاګانې کوئ ځکه چې د یتیم بچي د هغې کونډې خور رزق دی په دې کې، او دوی سره خپلې ډېرې زیاتې مرستې کړې دي. د هغوی بابا جان هم زموږ سره دا وخت موجود دی. السلام علیکم حاجي صاحب. وعلیکم السلام جی. حاجي صاحب کوم پروګرام چې چلېدلی د یتیم اواز په هغې کې ډېرو زیاتو مسافرو ډېرې زیاتې خوشحالۍ راوړې، او نن هم ستا په دې سترګو کې ما ته اوښکې ښکاري، دا ولې څه وجه ده؟ زما بچو منې غم در ورسه وکړو، مونږ خو دا تمه نه وه مونږ ته بچي جړل جړل به یې راته پیسې به زمونږ سره نه وي، او الله پاک په هغې منې رحم وکړه او د خلکو له یتیمانانو له پیسې راولېږلې، د هغې په اوس غټ کار جوړ دی او خپل روزګار پرې روان کړی دی. مونږ خو دا امید هم نه و چې مونږ به بچو منې به داسې د خوشحالۍ ورځ را شي، پلار یې مړ شي بس د هغه مزدوري به کوله، خواري به یې کوله، د هغې لاس ته یې کاته و. دا خو به مونږ د خلکو ډېره شکریه ادا کوو، زمونږ د بچو سره ډېر همدردي وکړه، ډېر غم یې ورسره وکړو، او اوس د شکر الحمدلله ډېره خوشحالي ده، زما بچو ته څه تکلیف نشته دی. حاجي صاحب کومو مسافرو چې پیسې را لېږلې دي ډېرې زیاتې خوشحالۍ یې را لېږلې دي، هغه خلک به هم تر کم حده په دعاګانو کې یاد دي؟ د ډېر مونږ بچو چې د کومو مسافرو پیسې را لېږلې دي نو مونږ د هغې به دغه نشو پوره کولی، ارمان چې افسوس دی دوی زمونږ سره ډېرې ښېګړې وکړې، ډېره نیکي راڅه وکړه، نو دوی نه مونږ په لاک لاک خوشحاله، په اخر هم ته خوشحاله، په دنیا کې هم خوشحاله، او دواګانې به ورته کوو، او خدای دې بچي هم داسې ښایسته لري، زمونږ د بچو سره همدردي وکړه او غم یې راسره شریک کړه، الله دې دې خوشحاله لري. ښه ملګرو تاسو دکان هم ولیدو، سوداګانې هم ولیدې، کم یو بهترین روزګار، او انشاءالله چې په دې باندې به د هغې یتیمانانو بچیانو ژوند ډېر زیات د خوشحالو سره وي. ورځو کمې لږې غونته پیسې چې پاتې شوي په هغې باندې مونږ څه کړي دي هغه هم تاسو ته ښیو، هغه بچیانو سره به هم تاسو ملاقات کوو، او زموږ هغه خور دی ته په کم نظر ګوري، تاسو څومره دعاګانو کې یاد ساتئ هغوی سره هم تاسو ملاقات کوو، زموږ سره اوسئ. ښه ملګرو هغه کور کې ناست یو، هغې بچیانو سره ناست یو، هغه خورۍ هم زموږ سره دا وخت ناسته ده، د دوی نه تپوس کوو د دوی د ژوند په اړه چې کمې سختې وې، کم تکلیفونه وو، د دکان سره ستاسو د هغې رالیږلي اخلاص نه بعد د دې خورۍ په ژوند کې څومره راحت راغلی ده، څومره په ژوند کې سکون راغلی دی، څومره خوشحالۍ راغلی دی، او د دې بچیانو په ژوند کې څومره بدلاو راغلی دی. خورۍ السلام علیکم. وعلیکم السلام. خورۍ کومه ویډیو چې شوې وه او ستاسو په ژوند کې ډېرې زیاتې سختې وې، مسافر یې ټول دردولي وو، هغې ویډیو نه بعد کوم چې ستاسو دکان دی، ستاسو د کور روزګار دی، څومره بدلاو په ژوند کې راغلی دی، ستاسو په ژوند باندې څومره سهولت راغلی دی، څومره اساني درته شوې ده، او څونه د بچیانو ژوند د خوشحاله دی اوس؟ ماشاءالله بس خوشحالي ده، ښه ژوند دی تېروي، بس دغه دکان دی تاسو موږ له پیسې راکړې وې، ټولو مسافرو خدای د هغوی سره خوشحاله کړي، د هغوی سره خدای مدد وکړي، بس په هغې موږ ځان له روزګار روان کړو، بس دغه 400-500 روپۍ ورځ راته برابرېږي، بس دا بچي مې دي، بس ویله پې خرچه ورچه راوړو، غرم راته نه ځو، کور کې ناست خپل مونځ اودس کړو، او دوی له په وخت چای او ډوډۍ پخوو، دوی ته ږدو، او بس هغه سختې سختې نشته چې مخکې به مونږ لرګي او واښه راوړل او خرڅول به، اوس مونږ په دې ژوند ډېر خوشحاله، بس ژوند دی بس ښه تېرېږي، بس دغه دکان دی زمونږ دی پکې، بس خدای نصیب وکړي، خدای د هغه مسافرو سم ښه وکړي چې مونږ سه امداد کړی دی، مونږ سه مدد کړی، خدای دې د هغوی اخر دنیا ښایسته کړي، خدای د دواړو جنو خوشحالي هغوی له ورکړي. اوس خو بچیان بار دیوال نه سای کوي که نه چې ګېډې مور راوړی دی یا خرڅ شوی دی، نه دی روټۍ به وي نه وي، هر څه ډېر دی، خو رزق د کپړې پیزار بس هر څه ډېر دی، بس کپړې وپړې هم ډېرې دي، رزق هم ډېر دی، هر څه شته دی، شکر الحمدلله، هر څه بس ښه میلاوېږي، ښه زموږ ژوند پکې ښه تېرېږي. کومو مسافرو چې د ډېرې زیاتې خوشحالۍ را لېږلې وي، خورې ډېر ګران کار او د هغې غره سر نه ډکې راوړل او واښه راوړل، بیا خرڅول، خپله دا بچیان واړه واړه ماشومان به د کور پرېښوده، کور باندې کېنولې، نو ډېر زیات ستاسو باندې سهولت شو، د ډېرو سختو نه یې په امن شوې، د ډېرې زیاتې راحت هم ژوند ته راغلی. خو کومو مسافرو چې تاسو له دا ډېرې راحتې خوشحالۍ را لېږلې دي هغه خلک به هم تر کم حده په دعاګانو کې یاد بس چې د کومه مونږ ژوندي د هغې به مونږ په دعاګانو کې یاد ساتو، بس خدای دې د هغوی مدد وکړي، خدای د دواړو جنو خوشحالۍ ورکړي، خدای دې که څوک په بار خدای دې خپلو کورونو ته راولي، خپل بچي خپل دغه خدای نیک عمله کړي، او چې زمونږ سه اخلاص کړه خدای د هغوی سه اخلاص وکړي، د هغوی دې خدای مدد وکړي، خدای د دې اخلاص تنظیم سره هم ښه وکړي چې د دې یتیمانانو مدد کوي، زمونږ دونه مدد وکړو، زمونږ سه دونه اخلاص وکړه، خدای د دوی مدد وکړي. سبینا څنګه یې بچې؟ خوشحاله یې اوس؟
څه ته ډېر خوشحاله یې بچو؟ هر څه ته خوشحاله یم. دکان ته ډېر خوشحاله یې؟ ستاسو خو دکان دی ماشاءالله. نور هم د دنیا څاروي هم ځان له واخېستل، هر څه پیسې میسې هم ډېرې زیاتې پاتې دي که نه؟ اوس خو څه کمې نشته که نه؟ نه. سکول جامې پیزارونه د کور چیر او ټایر څه برابري؟ مخکې به سکول نه رالی مور به غر ته تللې وه لرګوله خشاکله، اوس نه ځي نو چې کور ته راشي مور کور یې خوشحاله یې؟ دا چا هر څه راولېږل بچو؟ دا بس د مسافرو رالیږلي دي. نو هغه مسافرو ته دوا نه کوئ اوس تاسو چې څونه خوشحالیانې تاسو له درکړئ؟ کوو ته څه دعا باد کوئ؟ چې د کومه پورې موږ ژوندي کوو ته چې نو بس بیا به نه. څه دعا باد کوئ؟ ویلې دی الله پاک د دواړو ژوند خوشحالي ورکړي، الله ته پاک روغ جوړ ورسوي، الله ته پاک کورونو ته روغ جوړ لا ورسوي. بس کاکې ته څنګه یې؟ خیر. خوشحاله یې اوس؟ او جی. ژوند کې څه خوشحالۍ راغلې دي؟ او جی. څه ډېرې خوشحالۍ راغلي؟ رسې دي. دا څنګه یې بچو؟ ولې خاندې نن ډېر؟ په هغه ورځ دې ډېر زیات ژړل، ټول مسافر دي ژړولي دي، هغه هم په زړونو کمزوري دي، بیا ورته خپل بچي را یادېږي نو خفه کېږي هم او ژاړي هم، او نن ته دونه ډېر زیات خاندې، نو څه ته خاندې؟ دکان ته. دکان ته خاندې؟ دکان کې څه دي؟ لوښي هر څه دي پکې. لوښي دي پکې؟ چې غټ شي بیا خپل دکان په خپله چلې؟ چې غریبانان خلک د الله شي او د هغوی ضرورت وي نو هغوی له بیا څه خیر ښېګړه به سر کوي؟ څه به له ورکړي؟ د پیسو کې به ورته څه پرېږدم. پیسو کې به ورته څه پرېږدې؟ خانک پیالی به راسې نه ورکړي؟ ولې نه ورکړو؟ هسې نه چې ټول دکان چا لاسې ورکړي. ښه غریبانان سره به څه مرسته کوي چې غټ شي او دکان کې او ښه دکان چلېږي او ډېرې پیسې د سره، نو څه به ورسره کوي چې داسې ماشومانان یې یتیمان یې هغوی سره به څه کوي؟ هغوی له به هر څه ورکړو. جامې پیزار به ولالې؟ او که داسې د سکول بیګ یې نه یا نور څه نه یې نه به ولملې؟ شاباس. ښه ملګرو دا و د اسلام غني رور بچیان کم چې د ټوټۍ درې په هغې غرونو کې به یې ژوند کوو. زموږ د هغې خور زندګي ډېره زیاته په سخته وه. په سخته به دې وه چې یو طرف ته 14 میاشتو بچې سړی پرېږدي، هغه غره سر نه ګېډې راوړي 4-5 ګنټې، نو دلته چې راځي د بچې زړه چاودلي. بیا د سکول نه چې بچیان راځي د رزق تنګي وه، د جامو تنګي، د پیزارو، د هر یو څیز ډېرې زیاتې مسلې وې. خو الله تعالی دې تاسو له ډېره خوشحالۍ درکړي. ښه ملګرو که په دې ویډیو کې تاسو ته څه مسله راځي په ریکارډینګ کې، نو دا ځګې داسې دی چې نیم غرمه دی نیم نور دی، څه ترتیب یې نه جوړېږي، نو د هغې به موږ ستاسو نه بخښنه غواړو. نو هغه کور دی هغه خور ده په کور شوه، اوس ته دې کور باندې ډېرې زیاتې خوشحالۍ دي، لا تعداده خوشحالۍ. او تاسو دکان وکتو څومره بهترین دکان، ډېر زیات ښکلی. الله دې دې بچیانو هغه ترله چې کم یې دوی سره سختي کوي، کم یې د دوی دا دکان په مینه محبت جوړ کړی، الله دې هغه له هم ډېرې زیاتې خوشحالۍ ورکړي. د دې بچیانو چې کم نیکه دی کم سره په دې کور کې نیا نیکه ژوند کوي، ترونه ورسره کوي، د هغوی ټولو دې الله ډېرې زیاتې خوشحالۍ نصیب کړي. ځکه دې بچیانو سره مخکې هم ډېرې مرستې کړې دي، خو اوس دومره ده چې د هغوی د اوږو نه د دې بچیانو دا بوج کوز شوی دی. پیسې دلته ختمې نه دي ملګرو، سره پاسه 15 لکه روپۍ دي او دا ډېرې زیاتې په سخته ګټلې کېږي. نو داسې په اسانه چېرته ختمېږي چې تاسو راولېږلې بس په دې وړوکې دکان باندې دا 15 لکه ختمې شوې، دا چېرته داسې په اسانه نه ختمو. ښه هغې پیسو کې دې بچیانو دپاره مونږ دغه څاروي هم تاسو کتی شئ چې دا ورته اخیستې دي او دکان هم د دوی وشو. بیا دې نه علاوه تر سره یې ناست وم نو کمې 15 لکه روپۍ چې تاسو راکړې وې په هغې کې 1,04,000 روپۍ اوس هم پاتې دي چې په هغې باندې به ورته کوشش کوو چې یو ښایسته غوا یا بیزې څه ورته واخلو چې دې بچیانو له په کال کې بچې نیم تې خرڅوي 40-50,000 روپۍ، هغه هم دې کور ته منافع راځي. دې نه علاوه 14,480 روپۍ چې کمې څه د پاسه په 15 لکو د دوی زموږ سره دفتر کې پاتې وي نو هغه هم د خپلې خور ته حواله کوو. نو مزید یعنې د دوی لس کم 2 لکه روپۍ اوس هم پاتې دي، په هغې باندې دوی په ژوند کې نورې هم ډېرې لا تعداده خوشحالۍ راځي. خو د ویډیو له د وخت نه مخکې لږ ځکه راغلم چې تاسو ته پته را زموږ د ملیشیا ټریپ دی، نو که چېرې بیا موږ ملیشیا ته لاړ شو ویډیو به ډېره لیټ کېږي او تاسو به انتظار کوئ د دې ډېرو زیاتو خوشحالو، نو موږ وایو د وخت نه مخکې به تاسو سره دا خوشحالۍ شریک کړو، زموږ سره اوسئ. خو ستاسو چې کومې پیسې زموږ سره پاتې وې 14,480 روپۍ دا هم ځان ته ډېرې زیاتې په هر څه باندې قبول و منظور کړئ او هغه لیور سر دې ناست وم نو هغه وایي چې 1,00,000 څه د پاسه 70,000 روپۍ ما سره اوس هم پاتې دي، په هغې به درته څاروي ماروي واخلي
او ان شاء الله تاسو د ژوند په مخ په وړاندې لاړ شي. دا بچی 2 کاله بعد بره دی جوګوي چې خپل روزګار به ان شاء الله په خپله کولی شي. زه خو درته نور هېڅ نه یم، خو دقه یو دعا به درنه غواړم. دقه یو سوال مې دی درته، یوازې تاسو ته نه بچې، تاسو ټولو ته، چې هغه مسافر هېڅ کله هم په دعا کې مه هېروئ. د هغوی خپله هم ژوند ډېر د سختو سره وي، د ویزو مسلې وي، د اقامو وي، دلته د چا بچیان بیماران، مور و پلار بیماریان، خپله مسلې، که پیلان و لانجې کونجې څوک په جیلونو کې دي، نو هغه خلک که روټۍ خورئ، که مونځ اودس کوئ، هر څه عمل چې کوئ، هغه خلک په دعاګانو کې هېڅ کله مه هېروئ، ځکه چې هغوی ستاسو په ژوند کې ډېرې زیاتې خوشحالۍ راوستې. صحیح ده خورئ؟ بس هېڅکله به هم نه هېرېږي. د سهار په مانځه کې ډوډۍ په هر وخت کې بیا موږ یاد ساتو، دعا به ورته کوو. خبرو دا پروګرام د یتیم اواز د ټوټۍ درې نه امید دی چې تاسو له به ډېرې زیاتې خوشحالۍ درکړې وي، ځکه چې دکان هم شو، نقدي پیسې هم شوې، څاروي هم شول، او د ژوند ډېرې زیاتې خوشحالۍ هم میلاو شوې. نو الله تعالی دې تاسو ته په دې کور چې نن کمې خوشحالۍ دی، یو په لس یو په سل دی، الله تعالی تاسو له دومره خوشحالۍ درکړي. کم مسافر ژوند کوي بهر، د چا څه مسلې وي، الله تعالی دې ولې د غیبو د خزانو نه هغه خلک، د چا د ویزو مسلې وي، د چا بچیان مور پلار بیماران وي، الله تعالی دې ورته صحت کامله ورکړي. او د اخلاص اواز جوړ شي ملګرو. اخلاص ډېر زیات د بېوسو اواز دی. ستاسو هغه لس ریاله، 10 درهم او 10 رنګو زور به تاسو نن لیدلی وي چې څومره خوشحالۍ یې ورکړې دې بچیانو له. نو الله تعالی دې زمونږ او ستاسو په ژوند کې هم داسې خوشحالۍ وګرځي. الله تعالی دې زمونږ او ستاسو په هغې اخره کې، زمونږ په هغې لویه ورځ دی، الله تعالی زمونږ ډېرې خوشحالۍ نصیب کړي په کوم ځای کې چې به مور پلار بچې نه پکارېږي، بلکې عمل به پکارېږي. نو الله تعالی دې زمونږ او ستاسو دا عملونه په هغه جهان هم په کار راولي چې مونږ له او تاسو له ډېرې زیاتې خوشحالۍ درکړي. دا خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ. د کیمرامین عمر ایاز سره الیاس سهارا له ورکوي اجازت. د لوی الله په امان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.